د پېښور علاقې ګلبرګ خیبر سوپر مارکیټ کې د درې ورځو راسې د بجلی ټرانسفارمر خراب دی او آثار نه ښکاري چې زر به ټیکړی شي. د بجلی د نشوالي له وجې د علاقې اوسیدونکي او دکانداران سخت ستونزو سره مخ دي. په دې لړ کې نور تفصیل اخلو زموږ همکار محمد ارشاد نه. جی محمد ارشاد، متعلقه محکمه دا خراب ټرانسفارمر ولې نه تبدیل کوي؟ جی بالکل زکیہ خان، دا وخت منګه په خیبر سپر مارکیټ کې موجود یو. دلته د درې ورځو نه د بجلی چې کوم ټرانسفارمر دی خراب دی، شپاړس پلازې دي. دغه شپاړس پلازو کې یو شمېر خاندانونه، پای کې زنانه، پای کې طالب علمان، سټوډنټان او د ژوند د مختلفو شعبو تعلق لرونکي خلک چې کوم دي، هغه په دې پلازو کې پاتې کیږي او په دې د بجلی د نشوالي له وجې هغې د سختو ستونزو سره مخ دي. هلته اوبه نشته، د ماشومانو ډېر سخت تکلیف کې دي، لوی واړه سخت مشکلاتو سره مخ دي او د بجلی دغه نشوالي په وجه باندې هغو دا هم وایي، د ځایي خلک دا هم وایي چې د دوه هفته وړاندې هم دغه ټرانسفارمر چې کوم وای خراب شوی، بیا خلکو پیسې را جمع کړې، دغه ټرانسفارمر بیا مرمت کو، خو هفته شوې نه وه او بیا دغه خراب شوی دی او څوک هم تپوس والا نشته. په دې موقع باندې موږ سره یو دوکاندار ولاړ دی، دغه دغه دوکان دی، هغې سره موږ خبرې کوو چې د بجلی نشوالي له وجې هغو ته څه ستونزې را مخې ته دي او هغې چې بجلی نشته نو هغې څه کوي. جی ډېره مننه، دا راته وایي څومره مشکلات سره تاسو؟ ډېر مشکلات کې جی بجلی شته نه او موږ ته دې ټایم کې ډېر زر پرابلم دی. ولې موږ جنریټر اوس چلو لګي، هغې کې پټرول اچو او دې موږ نه ټایم باندې بلونه لی، مطلب یو داسې نه کوي چې یو میاشت تاسو معاف کړي او مسلسل دا ټرانسفارم خرابېږي، نه حکومت غم کوي او نه دا وپړې والا. موږ چاله لاړ شو، موږ چاته دا فریاد وایي چې دا روزانه مسله ده او موږ دلته د دوکانونو کې وسوځېدو، یو ورځ خو نه ځېده موږ بل دی په ټایم علي، هر شی په ټایم علي. موږ ته سهولت نشته، موږ حکومت نه څه فایده نشته، نه حکومت نه څه وپړې، نه موږ ته تکلیف دی او وپړه خو بیخي راځي نه. ټرانسفارم دا د لس ورځو شوې خراب شوی، دا وپړې تپوس نه دی کړی چې موږ کوو یا نه کوو، هغه دا زموږ کار نه دی. وایي دا ستاسو د کور جنریټر خراب دی، دا زموږ د کور جنریټر دی، دې بلونه موږ نه لی. دا خو داسې نه کېږي چې زموږ سره دا خو زیاتې دی، سراسر زیاتې دی موږ سره دي زیاتې کې. تاسو خبر وکړه چې په پېښور کې دا په صدر کې دا ځای واقع دی، سپر مارکیټ په صدر کې یو اهم ځای دی. دلته به د علاقې ایم پی آی دغه سره یا د نور چې کوم بلدیاتي مشران دي هغې ستاسو رابطه شوې ده؟ او جی ایم پی آی ته موږ ویلي دي، هغوی زموږ کار نه دی، بل یو مشر دی، هغوی زموږ کار نه دی، دا وپړې والا کار دی، وپړې والا موږ نه جوړو. دا ستاسو کور جنریټر دی، دا زموږ د کور څنګه جنریټر دی؟ دا خو موږ نه بلونه لی، چې بلونه لی موږ نه بجلی راکوي، بیا تاسو یا بلونه معاف کړئ، موږ به ځان لغم وکړو، بیا سولر به لوګو، نور څه به وګو، نو دا خو تاسو موږ نه زیاتې کوئ. دا اوس حکومت موږ سره سر زیاتې کوي او واپډه والا دی کې زیات موږ سره زیاتې کې لګیا. جی بالکل، د دوی خبرې تاسو واورئ. دوی وایي چې بلونه خو موږ هم دغه شان چې څومره بل لازم موږ په وخت جمع کوو، موږ ودا کې سلام لیټ نه دی کړی، خو بیا هم دلته چې یو ځل ټرانسفارمر خراب شي نو بیا دغه سو غم نه کوي. موږ سره بل هم یو مرګره موجود دی، موږ به دغه نیم تپوس کوو، هغه هم دلته پاتې کیږي چې د څومره ورځې نه بجلی خراب ده او دوی ته سم سایل لیډر مهرباني درته لګوي چې د څومره ورځې نه بجلی خراب ده او تاسو چې بجلی نشته د غیر لپاره اوبو به مسلې نوري دغه مسلې راته وایي څه مسلې اوسه؟ بالکل، تیر پنځله ورځو کې دا د دې ټرانسفارمر دویم ځل چې خرابېږي، تیر ځل خراب شو، ورځې ټرانسفارمر خراب وو، هغه دریم چته د دې ځګینه وا چې کوم زنانه دي دلته پاتې کیږي، سټوډنټان پاتې کیږي، دا تقریبا شپاړس پلازې دي، هغه به دې ځګینه دا دې کې پنځه پنځه شته پلازې هم شته، سلوټ شته هم شته، هغه دې ځګینه وا بالټو کې وبم خېږي، دې نه بجلی نشته، انتهایی غټه مسله ده خلکو ته. تیر ځل چې کله ټرانسفارمر خراب شو، ما خپل منی باب ډا سره دوه درې پیر رابطه وکړه، ما ورته چیرې داسې ټرانسفارمر خراب دی، هغوی پہلے داوی چیر مونگا کو ورگا سیچل در لکھو، بیا یو دو چ دو دل ما بیا بیا کالو کو بیا چیر تاسو ایم پی ایس رابط کے ما عارف یوسف تک کالو کو غتم اغل چیر دا زما سر نه تاسو واب داتا کالو کی بیا ورته ما کالو کو اغل چیر دا مون سر نه دے دا چون کی دجه در پلازو خپل ترس ما مری دی نو تاسو در پلازی ملک تو اغه و ٹھیک کی پلازی ملک ته مونگا ویلا اغه واب دا دے دیک چل کی وروز 13 شو وروز دے خلکو دم تکلیف ہو جے دجه گینم بم کھے جو ولے نہ دا اس طرح سے مسئلہ شتا دے گرمے تو ورن نہ پنکشت دے دلتا نہ اس الٹرنیٹیو انتظامات دلتا کی نشتر بالکل لاغن رستے دا دیم دریم ورځ د بیا وران شوی دی او بیا هم هغه زړه چې کومې مسلې وي هغه دوباره ریپیټ کیږي. بیا خلک د غریبانان سار وختي چې وګوري دلته کې زنانه سټوډنټان چې څومره هم دي دلته اکثر سټوډنټان پاتې کیږي، فیملیز پاتې کیږي د پلازو کې، هغه غریبانان سار راځي د نورو پلازو ته ځي، هغه باتھرومونه نه اوبه ډکې په بالټو کې هغه بره خېږي او د دې حوالے سر بیا چې نن موږ رابطه وکړه واپډا سره نو هغه بیا هم هغه زړه خبره چیرې دا زموږ سره نه دي، تاسو د پلازې مالک سره خبره وکړي او پلازې مالک وچ نه دا ما سره نه دي، نو بس دا خلک غریبانان دي تکلیف کې وسه پوري بس دا شنده مختد. تاسو خبر وکړه چې دلته کوم سټوډنټان پاتې کیږي یا نارینه دي، هغه به یا د بل چا فلیټ ته لاړ شي یا بربزینه وبراوړي، خو دلته په دې فلیټونو کې تاسو خبر وکړه چې ډېر زنانه پاتې کیږي، نو هغه
خو ته وبام ډیر مشکلات یاغي سکی بالکل دته خو چې کوم فیملیز یاغو ډیر زیات مشکلات دي زګه چې دریم سلورم چت تباسوګ یو غون فیملی لو بسم روخی زګه چې جنریټر د کم چې د موټرې لګیدل لاغې لپاره د جنریټر سیستم نشته تیر ځل چې تاسو ما څنګه وي نو زموږ چې کم گاون کې دلته فیملی سمرو واغوي پتن لګی چې خپلوانو کرتل یو کسو خو خپل پلیټونه باقاعده لاک کړیو اوس بیا دریم روز د چې کم زموږ گاون کې سمنو فیملیز دي کم سر چې زنانه دي چې کم زیات پاتې کیږي کم سر چې الکان نشته چې هغه وبرو خو چې هغه باقاعده دي چې نه وي خچ کم کړه واغې شپکړي بل دي دا یا چرته گاونډیانو کرتلی یا علاقه کې کوم دغه منتخب شوی بلدیاتی نمائندگان وسوس منتخب شوی دی داغه هم دا کارونه چې دا چا بجلی خرابې دا چا بیل خراب مسله وی دا دغه مسله الګي په دی اړه تاسو چرته د خپل بلدیاتی کوم دلته نمائندگان یا ایم پی ا دی پر وس چې کل بجلی خراب شوی تاسو سره به بالکل نه ایم پی ا سره موږ رابطه کړو ایم پی ا ته موږ ویلي هغه چې نکی کی بیا دی چې کوم خلک دی د پلازو مالکان سنور دی چې کوم موسی هغه دا مین دا بڑا روډ بنوم کو یو ورځ مازیګر تیر ځل چې کل دا غشي ما هغه نور سی بن کو بیا چې کوم دلته کی اس ڈی او کسنوم یو غیر هغه دلته کې هغه جناب اس در مومنګ ټیکو خو مسله دار چې ایون غدل دکې لینک مو سوزي دی هغه چې هغه عام الکتریشن ټیکول شي باغې کوم دوه دوه درې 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 لګي کته پلازم مالک ته کالو کې هغه لیر زې ټیکوم کته ورته دا وای چې کله به ټیکای و یاره دکې خو ټایم لګي خامہ خا چې در دا دومره غټه مسله ده نو دلته وړي وړي مسلې دا خو لا اوس تر ممر سوي دا غي غونډه یو چکه سوي دا یو پورا بیا افته لګي لکه تیر ځل چې څنګه واتر ځل لګي دلته ما په خیال دی روز بیا هم دغه لګي بیا هم د خلکو دغه مسلې جی بالکل د دوی خبر دا سواري دی وای چې د دې په حق لپاره دوی احتجاجونه هم کړي سړک هم بند کړو سات دپاره خو دا واپ دا او یا چې کوم د دې پلازی مالکان یاغي ایسه د دې وسه پورې سره غوونو کو زما خپل چې کله د واپ دا چې کوم چارواکي داغي سره زما را بيته شو چې دغه شانې دل ته په دې علاقه کې دغه مسله ده تاسو دغه مسلې حل د پاره سره اقدامات کوي نو هغه هم دا خبر وکړه چې منګه یو یو پلازی ته او دوه دوه پلازی چې کوم دي هغه ته منګه جدا ټرانسفارمر نشو لګولې دا دې پلازو والا چې کوم دي د خپل ټرانسفارمر لګولې دي او د دیو د مرمت او د دیو چې کله سم مسله پکې راځي د ټول د خپل ذمہاری ده او واپډا والا چې کوم دي نو په دې خبره باندې خپل د ځان ذمہاری لري کړو دا غوي چې دې زموږ سره هیڅ تعلق نشته دا شانې کړې ام پی ا سره خبره وکي ام پی ا هم دا کوي چې دا دغه واپډا چې کوم ده د فیډرل ګورنمنت سره دا د سر زموږ سره کار نشته ار یو سړی د خپل ذمہاری چې کوم ده په بل وراله دي بل او سوکم ذمہاری قبلول ته تیار نه لري خو مسایل دي او چاته ستوند دي نو هغه د عوام دي د غریب خلک دي چې په دریم او سلورم چت کې پاتې کیږي سهار وختي دغه ماشومان او دغه بالټي راغستی وي او د یو پورا کور د پاره بسوک سن وو په بالټو کې وي سي د وبوري سخت مشکلات دي د شپې ماشي دي دغه شان دغه ماشو د وژنه ماشومان او لوی د مختلفو بیمارو سره مخ شوی دي خلکو د ډیر زیات تکلیف دي سوکم د دې आवाज اوریدو ولا نشته د خلکو دا ګلو موکړه چې یو هفته مخکې دوه تی مخکې چې کله پورا یو هفته هم بجلی نه و نو اغه دغه میډیا والا هم رااله میډیا والا هم دا خبره راوچا کړه مشرق ټي وي هم راغلو اغه په دې باندې لایو ریپورتینګ کړو په دې باندې پیکیجونه هم کړیو خو هیڅ سب نواب دا صدا کوي نه دا کې الټر دی خلکو نه پیسې والی او بیا دا چې کوم نه وسم مسله دا چې واپډا والا پلازو مالکانو باندې خبره وره پلازی مالکان چې کوم دي اغه وي چې په دې کې به ټیم لګي او تکلیف دي صرف عوامو ته دي عوام د ډیر سخت مشکلات دي او اغه دا غوښتنه کوي چې زر تر زر دي د پا دي د مسله حل کړي او دا ټرانسفارمر دي ټیک کړي جی ډیر مننه محمد ارشاد تفصيلات را کولو